بیا د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها چې کوم د بچپن دی د مجاهدونو ډک تیر شوی دی، قربانیانو نه ډک. یو خدا چې کله حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سره د حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنہ نکاح وشو، اور دا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ حبشې ته هجرت وکړو. ما تاسو دا واقعه تفصیلی بیان کړی. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی وقت کی کور نبار وا، صرف حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما دا دواړه کور کې وی، خو حضرت خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی وقت کې ژوندۍ و نه. حضرت فاطمه رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی وقت کې چونکی ورکوټی وا، خو د دې خبرې مور مینه ور سره نه دی خبرې ډېر احساس نه دی شوی. اور چې کله حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها وفات کیده نه دی وخت کې د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها عمر 10 کاله یو روایت مطابق یا 15 سال دی عمر وو. بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینه منورې هجرت وکړو، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ور سره او تفصیلی واقعه ده. دی وخت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها، حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی دا پاتې شو، حضرت ام کلثوم رضی الله تعالی عنها دا پاتې شو، حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها درې وړي دلته پرېښو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته هجرت وکړ. او حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها سره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم نکاح شوی هغه د دې وجې نه شوی چې کله خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها وفات شو نه حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها عمر 10 کاله اور حضرت ام کلثوم رضی الله تعالی عنها دینه لږ عمر زیات وغه دینه مشره وه. نو کور کې دومره څوک نو چې د دې خیال یې ساتلی وی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام دو فرمایلو چې زه یو داسې ښځې سره نکاح کول غواړم چې هغه عمر نه پاخه وي، زما د بچو تربیت وکړي. نه حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها سره نکاح په دې موقع باندې شوی دی. اور حضرت سودا رضی الله تعالی عنها بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور ډېر خیال وساتلو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بچو د تربیت نه او پرورش نه بې فکره شو. نه دا یو بوج حضرت سودا رضی الله تعالی عنها دی وخت اوچت کړی دی. بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته ورسېدو، نه زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه او ابو رافع رضی الله تعالی عنه دا دواړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خادمانو، دوی ته وایي چې تاسو لاړ شئ اور حضرت سودا رضی الله تعالی عنها زما کور ولا ام المؤمنین اور زما دواړه لوڼې حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنهما مدینه منورې ته راولي. دی لاړو هغه د ډېر ښه احترام سره ادب سره یو پرسکونه ماحول کې مدینه منورې ته دی راورسولو. بیا د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها نکاح څنګه شوی دی چې کله حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها مدینه منورې ته راغله اور د خپل بلوغ عمر ته ورسېده، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ رښتې پیغام راولېږلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې زه دا غواړم چې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها سره زما نکاح وشي. ګوره د پیغمبر لور سره هر صحابي دا غواړي چې ما نکاح وشي، عظمت دی، مقام دی، مرتبه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاموشي اختیار کوي، زه د الله امر ته انتظار کوم چې الله حکم راشي بیا به فیصله کوم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پیغام ولېږلو چې که ما ته نکاح کې راکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې ته وویلي چې نه زه د الله حکم انتظار کوم، تا سره فی الحال نکاح نشي کېدی. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا پرورش دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم هغه دور کې کړی چې مکې مکرمه کې کله 61 سالي راغله، د حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرورش ولا څوک نو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روچت کو اور دغه د پرورش، دغه د تربیت، دغه د رهن سهن، دغه د کپړو، دغه لباس، دغه ټولې ذمہ داریانې نه نفقه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل اوږو باندې اوچته کا. دیو جن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه شخصیت دی چې د پورا تربیت پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی. ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواهش دا چې د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها نکاح د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ سره وشي. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جبر اور د اکراه هم نه وکړي. دی غوښتله چې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د خولې نه زه دا واورم چې ما ته دا رشته راکړه، بیا به هغې نه پس دا رشته کوم. او موږ تیروال څه کوو، دا ته تر اوسه تا پلار مې کوي چې نه کوي کور کې به سر سپینوي، دا ظلم دی. ښه لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم زندگی قتل پکار دی. پیغمبر نه زیات غیرتی خو نه یې که نه، که ډېر تیراوال شي، که ډېر پښتون شي، خو د پیغمبر نه لوی نه غیرتي او نه پښتون یې. پښتو څه شیز دی چې کوم دی کې اسلام سره ټکروي بیا ډسبین کې غورځول پکار دی. او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ خپله بیانوي چې ما دا غوښتله چې فاطمه رضی الله تعالی عنها سره زما نکاح وشي، خو صرف د دې وجې نه مو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نشو ویلی چې زه غریب ډېر وم.
ولې چې ما سره د خوراک سکاک او د رهن سهن څومره نه و زما چې څه کړي دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي خو اخر مو یو ځل جرأت وکړو ولې دا خبره ټولې مستثنا وي پیغمبر زما پرورش کړی او زما خوراک خیال ساتلی او زما لباس خو یو ځل مو ورته اظهار وکړو چې زه دا غواړم چې ما فاطمه رضی الله عنها سره نکاح وشي وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راته وفرمایي چې ما هم دا وخته چې ته راته ووایې هغه د بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم فاطمه رضی الله عنها ته ورغلی دی دغه خبره درته بیانوم چې لور نه تپوس کړي وایي ستا تذکره د حضرت علی رضی الله عنه کوي تا څه رایې ده خپلې لور نه تپوس کړی دیو چې نه نکاح نه مخکې به لور نه تپوس کوي چې زه ستا نکاح فلانکي سره کول غواړم ته هغې ته تیار یې دا د هغې شرعي حق دی او تی پوډري نشهي ته ورکې سره پیسو ته ګورې که شربي وي خیر دی که ګیرې نه وي خیر دی که پوډر سکي خیر دی خو چې پیسه ورسره ده به لور ورباندې ورتین کې د غن زندګي تباه کې د دین تباه کې سړیتوب مړیتوب ته نه ګورو مونځ نه کوي خیر دی حج ورباندې فرض یې نه کړی خیر دی زکات نه ورکوي خیر دی روژې نه نیسي خیر دی خو چې پیسه ورسره وي بانګله یې خپله وي بس صرف دې ته ګورو ځکه هم د خپلو لوڼو زندګیانې تباه او برباد کړي او پیغمبر رضی حضرت فاطمه نه تپوس کی رضی الله تعالی عنها ورته ستا تذکره حضرت علی وکړه تا سره رایې ده حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها خاموشه پاتې شوه دیو جن فقهاو دا لیکلي چې کله ته لور نه تپوس وکړې چې زه ستا نکاح فلانکي سره کول غواړم که هغه وژاړي دا اجازت دی ولې کله کله خوشحالۍ نه ژاړه که خاموشه پاتې شي دا هم اجازت دی یا په خولې باندې درته وي چې او جي زه تیارم بیا د اجازت دی او که سړي درته انکار وکړي چې زه نه کوم بیا نه کوي دا ظلم دی بیا چې کور نه ښځه وتښتي بیا مو د اسمان باندې سر د اسمانو په د سر اوچت کړي هغه چل دی او زه غیرتي یم او دا یم غنې مخکې درته ویلو چې دا زه نه کوم ولې مجبوروله شربي پوډري ته ورکوي د نن معاشرې کې مشکلات د دې وجې نه پیدا دي نه چې کله دواړو منځ کې خبرې وشوې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته وی چې ټیک تستا نکاح به د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها دی وخت د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنہ عمر وہ 15 سال 5 مہینے یعنی 15 نیم کالا اور د حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر وہ 21 سال 5 مہینے یوش کالا یعنی یوش اور نیم کال دیو چې نه د ښځې عمر د خاوند نه کم پکار دی دا بهتره خبره ده که بیا خپله کې برابري بیا هم ټیک ده شریعت کې جایز دي او که د ښځې عمر زیات بیا هم ټیک ده ولې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله خدیجه الکبرا رضی الله عنها سره نکاح کولو د هغې عمر 40 سال و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر 25 سال و خدا الله رب العزت ځکه کوله چې هلته کې قرآن کې الله پاک اعلان وکړو ووجدک عائلا فاغنا ای پیغمبره ما ته وکتل ستا معاشي پریشاني وه ما درته یوه مالداري ښځه درکړه چې هغې مال په تا باندې لګي د معاشي پریشاني د ختمه شي دې کې الله رب العزت حکمت دغه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مالداري شي چې د دین خدمت وکړي خو د دین خدمت لپاره مالداري شرط نه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه منوره کې ډېر غربت دور تیر کړی دی خو دومره معاش پکار دی چې ته ستا د دین خدمت باندې اثر ونه غورځېږي یو امام دی هغه بچي ټول بیمار دي ښځه یې ټوله بیماره ده او ته ورته 3000 روپۍ ورکوې نه د 3000 روپو کې به هغه د چا خدمت کوي هغه به ټینشن کې نه یو رکعت په ځای به 15 رکعته کوي 15 رکعتو په ځای به 2 رکعته کوي و امام موږ کې غلطیږي نه چې هغه نه غلطیږي نور څه وکړي دیو جن معاشي طور باندې یو عالم ته امام ته دومره استحکام پکار دی چې هغې د عبادات دینی خدمات متاثره نه شي کم از کم درجه دغه ده او مخکې چې کم دا منځ کې اسې واقعه بیانوم دی د حضرت فاطمه رضی الله سیرت سره څه کار نشته مدینه منورې کې یو امام و هغې سهار مونځ کولو نه سهار مونځ کې آواز کې ډېر خفګان و بار د کم وخت خلیفه و غا تېرېدو نه چې کله د خیرات واورېدلو نو مسجد دروازه کې ودرېدو هغې مونځ بل ځای کې کړو بل مسجد کې چې کله جمع وشوه نو مقتدیانو نه یې تپوس وکړو چې نن د ستاسو امام لهجه بدله وه آواز بدل و معلومېږي ده چې کور کې څه پریشاني ده مقتدیان ورته وایي چې موږ ته پته نشته دی نه خلیفه د وخت رالو امام نه یې تپوس وکړو چې نن د مونځ کې آواز بدل و خفګان و څه چلو و یو جي کور علم بیماره د هغې پریشانه کړی ورته د هغې علاج طبیب نه وکړه څومره خرچه راځي هغه زما په ذمې باندې شوه مخکې چې کم حکمرانان و هغې سره د وخت د امام د خطیب او د مسجد خادم فکر به ځکه هغې احسنې طریقې سره د دین خدمت کړی نن د مسجد مولا او د طالب ټول لوی دشمن دا حکومت وخت او بل سم دلې کې چې د مولا پاکستان تبا کړی دی
45 लाख تنخواه ستا ده 9 लाख تنخواه د وزیر اعظم ده 45 लाख تنخواه د چیف اف آرمی سټاف ده امام 5000 روپۍ خلی ملک دی تبه کړی دی صحیح ده ستا ایم پی ایم این ایز په لکونو باندې تنخواه ده اور ملک امام تبه کړی دی ولې 15000 روپۍ تنخواه اخلي صحیح ده دا ما سې زمن کې د خبرې وکړې خو چې کله حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته د دوی منځ کې خبره جوړه شوه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته فرمایلو چې مہر سشته که نشته حضرت علی رضی الله عنه فرمایي رسول الله زه خو ډېر فقیر سړی یم تا ته پته ده چې ما پرورش تا کړې خرچا ته راکړې خوراک هم ته راکړې ما سره څه دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو فرمایلو چې یو جهاد کې یو غزوه کې ما تا ته حطیمي زرع درکړي وه هغه سره کور کې شته دی ورته یا رسول الله غشته وایي هغه فاطمه رضی الله عنها ته مهر کې ورکه بس بیا به نور مخکې خبره وکړو نه هغه زرع دې ته ویل کېږي چې کله مخکې زمانې کې به یو مجاهد جنګېدو نو هغې به بدن باندې یو قسم ته جال والا لباس اچولو هغه به ډېر زیات وزني و د نن سبا که نوجوانان یې وچي نه انشاءالله ځای نه به نه پسي ولې دغه ټول عمر ملپی کې څکلي دي خو هغې وخت کې هغه صحت نه بیا د حضرت علي رضی الله عنه صحت نو فقهاو دا لیکلي چې د هغې زرې قیمت 400 دراهم و سیده په دا مهر مو لږ پوهوم د مهر کم از کم مقدار 10 دراهم دی موجوده وخت کې دا تقریبا 2.30 تولې چاندي جوړیږي اور تقریبا 4000 روپۍ جوړیږي 1700 روپۍ کې کا توله حساب کې دا کم از کم مهر دی نن سبا 4000 او زیات دغه مقدار نه دی مقرر څومره ورکې کروڑ ورکې 2 کروڑ ورکې خو دا وږي چې تکړه شي خو چې کم ته مهر فاطمی ویلې کېږي هغه د دین استدلال کېږي یو روایت کې دا راغلي بل روایت کې راغلي چې نه حضرت علي رضی الله تعالی عنہ یو اوه حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها ته ورکړه چې د هغې قیمت 400 دراهم و او دریم روایت کې دا راغلي چې نه حضرت علی رضی الله عنه حضرت فاطمه رضی الله عنها ته 480 دراهم مہر ورکړی دی خو علما لیکي چې دا 500 دراهم حساب کې نه موجوده وخت کې دا جوړیږي 131.25 تولې چاندي یعنی دې اعتبار سره یو نیم کیلوګرام چاندي اور موجوده وخت کې قیمت جوړیږي 2,23,000 روپے دا مسنون مہر دی چې دا ښځې ته ورکړي خو کم از کم ما درته وایي چې 4000 دی 4000 نه کم ورکول دا جایز نه دي کني نکاح ته نکاح بیا به که ته دې نه کم یو درهم ولیکې 1000 روپۍ ته ولیکې بیا به 4000 ورکوي کم از کم دې مهر باندې د حضرت علی رضی الله عنه او حضرت فاطمه رضی الله عنها خپله کې نکاح شوی دی بې رخصتي څنګه وشوه حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها او حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها دې دواړو د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها د حضرت علی رضی الله عنه کور ته چې رخصتي کیده هغه کمرې تیری دي دواړو کړي ده او تیری سوا بار ریګستان نه ریګ راوړو هغې نه ورته بستره جوړه کا ولې د عام خاورو په نسبت باندې ریګ لکشن نرم دي اور 2 تکیې د کجورو پاڼو نه ډکې کې غیر ورته تکیې برابرېږي اور کمرې کې یو 2 لرګي ولګولو او دی ورته ویلو چې د یو کې به ستا مشکیزه ځوړند وي چې هغې کې به اوبه څکلې د خلکو اوس ماټکې کولرې دا راغلې مخکې مشکیزه وه د مشران یې پېژني اور یو بل لرګی ورته وښودلو چې دې کې به ستاسو کپړې ځوړند وي دا د نامي کور دی کمره ده اور د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې کله د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها نکاح 2 هجری کې شوی 3 هجری کی رخصتی شوی یعنی غزوه بدر د بعد نکاح شوی غزوه احد د بعد رخصتی شوی نه حضرت علی رضی الله عنه خپل کور نو د حارث بن نعمان رضی الله عنه یو صحابي دی هغه یو کور خلی کړو چې دی کې د حضرت علی رضی الله عنه پتی کیږي خو چونکې کور خپل نو نو یو ورځ حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایلو چې موږ خپل کور شتانه ته د حارث بن نعمان رضی الله عنه ته چې موږ ته یو کور راکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایلو چې لوري ما د حارث بن نعمان رضی الله عنه بار بار دا کور راخسته دي زه چې دوباره ورته ما ته حیا راځي زه ورته نشم ویلی ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دواړو جارو سردار دی خو یو صحابي ته صرف دا نشي ویلی چې دا کور ما ته خالي کړه او دا خبره حضرت حارث رضی الله عنه ته ورسېده پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجلس کې حاضر شو ورته یا رسول الله زما 2 قسمه کورونه دي یو هغه کور دی چې ته راته وایې زه یې خالي کړم او یو ته راته ونه وایې چې زه یې خالي کړم هغه کور چې ته راته وایې چې خالي کړه هغه ما ته ډېر زیات وخت دی نه چې تا ما ته نه ویلي و زه یې درته خالي کړم
زما دا کور تا نه قربان دی اور حضرت فاطمه اور حضرت علی دی دواړو ته وایي چې زما دی کور ته راشي ما دا کور دو دپاره وقف دی هغې نه پس حضرت فاطمه رضی الله حضرت علی رضی الله دې کور کې پاتې شوي دي اور جهیز کې څه راغلي دي جهیز باندې ځان پوهې کې جهیز معنا دغه ده چې کله یو مسافر سفر کوي هغې دپاره د لارې کې استعمال دپاره چې کوم شیزونه تیار کړلی شي هغې ته جهیز ویلی کېږي جهیز په معنا باندې پوه شوي یا دا چې یو مسافر ځي هغې دپاره بل څوک څه شیزونه تیار کړي چې دا ځان سره سفر کې یوسه به دې ته جهیز ویلی کېږي خو زمونږ اصطلاح کې چې کله یو لور رخصتي کېږي د پلار کور نه چې هغې ته کم شیزونه پلار کوي دې ته جهیز ویلی کېږي موجوده دور کې چې کم جهیز دی دا حرام دی څه مطلب لور ودیږي پلار ټوله سرمایه په لور باندې لګي خاوند ورته لور د الله کوم که 10 تورې سونا کوي 10 مرې پلاټ ورکوي او دومره دومره که ساماني ټیک دی لور د کوم که نه کوم هغه پلار د پر آسماني تندرغه وګرځېږي دا حرام او ناجایز دي پلار خپلې رضامندي سره څه کولو ټیک دی که نه کولو ته ځان تکړه که تی خاوند یې ته مړې ته ځان ته نه رې ځان تکړه که ته ښځې دپاره څه وکړه پلار خدا کار وکړو چې د هغې بهترین تربیت وکړو د هغې یو ښځې کې رشته وکتله تا نه یې قربان کا او چې سی اوس هغې ورته ورکړو ته ولې ځان نه تکړه کوې چې پر پلار باندې لوډ اچوې بوج اچوې دا د هندوانو رسومات دي هندوانو به داسې کار کولو چې چا نه لور کولی هغې ته به ووي چې ګدهګاډی راوله د خر ورنه کولاو کا یا اس ګاډی راوله د اس ورنه کولاو کا د وروسته سامان نه ډک کا چې تا لور څومره سامان وړلی چې دومره که سامان یې ټیک ټیک کوم که نه کوم هغه هندوانو سره موږ پاتې شوي یو 1947 نه مخکې هغه ګنده اور غلط اور هغه پلید رسم زموږ مسلمانانو ته راغلی دی زما په دې خبره تاسو پوه شوئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم فاطمه رضی الله تعالی عنها څه ورکړي دي روایت کې راغلی دي چې یو تخت و چې هغې باندې به خوب کولو موجوده دور کې موږ به دا تصور کړو چې یو کټ یې ورکړی یو کټ دوا توشک هغه ته ویل کېږي چې کله انسان اوده کېږي ځان لاندې یې واچوي یو ګرم صدر یو تکیا اور یو د لاس وینځلو لوښی دا 5 چیزونه حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها سره د پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور نه د حضرت علی رضی الله عنه کور ته تللی دي بس اوس تاسو مخکې نور اندازه ولګوئ چې دا د هغې زمانې کې څه و په دې جهیز سره فاطمه رضی الله عنها د حضرت علی رضی الله عنه کور ته تللی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته څه وفرمایلي چې کله فاطمه رضی الله عنها رخصت کا یو روایت کې دا راغلی چې د غلام د وینځې ام ایمن رضی الله عنها د لاسې ولیږله چې حضرت علی رضی الله عنه کور ته دا بوسه ماښام د بعد مسوتن مونځ وکړم زه کور ته درغلم نورې خبرې به بیا هلته کوو اور یو روایت کې راغلی چې نه حضرت فاطمه رضی الله عنها چې ځان تیار کا هغې ورته یا رسول الله زه به څه ځان تیاروم کور کې کپړې نشته دا میک اپ سرخي پوډر دی تصور هم نه و ورته یا رسول الله چې څه یم بس همدغه تیار یم خو بیا هم روایتو کې راغلي چې د ازواجو مطهراتو امهات المؤمنین د خپل وس مطابق د هغې زیب و زینت هغه انتظامات وکړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل لاس مبارکه فاطمه رضی الله عنها روانه کړه د حضرت علی رضی الله عنه کور ته یې بوتله او پیغمبر صلی الله علیه وسلم اودس وکړو اوبه یې راوغوښتلې چې اوبه راوړئ اودس یې وکړو بیا د اودس کمې اوبه دي هغې د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها او د حضرت علی رضی الله عنه داسې لاس پې اوبو کې ډوب کړو بیا یې هغو باندې داسې کترې وګرځولې هغه د بعد دعا وکړه اللهم بارک فیهما تاسو دواړو کې د الله پاک برکت واچي وبارک علیهما تاسو دواړو باندې د الله پاک برکت نازل کی وبارکهما وبارک فی اولادهما او تاسو دواړو اولادو کې د الله پاک برکت پیدا کی یو روایت کې وبارک فی نسلهما تاسو دواړو نسل کې د الله پاک برکت پیدا کی دا دعا ورته کړې اور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها دغه هغه رخصتی اور د نکاح دغه ټوله واقعه ده اور ولیمې په باره کې څه راغلي صرف 9 دراهمو کې ولیمه شوي صرف 9 دراهم هغې سره 5 دراهمو کې څه یو خوراک شیز تیار کو د هغې زمانې والا اور نکاح په موقع باندې ګوره یو رخصتي دی یو نکاح ده نکاح په موقع باندې شات شربت اور کجوري دا تقسیم کړي شوي دي مسجد نبوي کې اور ولیمې په موقع باندې دغه 9 روپو یو خوراکي تیار کو او روایت کې راغلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل لاس مبارک سره صحابه کرامو ته لاس کې لګ لګ چولو چې دا خوري به دا زما د لور ولیمه ده ولیمه دې ته ویل کېږي چې کله ښځه او خاوند خپله کې میلاو شي او سبا ته روټۍ وکړی شي زموږ د پښتنه غریبان خبر نه دي اول ولیمې وکړي بیا هغه نه پس رخصتي وکړي ښځه بیا خاوند کور ته لاړی شي نه ښځه او خاوند خپله کې
هغه شب زفاف تیر کی هغه نه پس سبا ته روټۍ ورکول دا ولیمه ده دا صحیح مسنون عمل دغه دی دا د نکاح والا هغه واقع ده چې کوم د حضرت علی رضی الله عنه د حضرت فاطمه رضی الله عنها خپل کې نکاح شوی